الرحمن الرحیم دوستانو چې څنګه تاسو ته پته ده چې موږ ایم ایس ورډ یعنی مایکروسافت آفیس کې ایم ایس ورډ کورس شروع کړی دی د سټپ بای سټپ ټولې ویډیوګانې موږ په خپل چینل په محیب الله ټیچر باندې اچو انشاءالله ټول کورس به کمپلیټ کړو ستاسو زموږ کورس ته راتګ د ډېره مننه کوم ډېره شکریا ادا کوم ستاسو دا چینل ځان سره سبسکرایب کړئ لایک کړئ کمنټس کړئ چې څه قسمه څه تکلیف څه هغه نومانه خپل رایه شته راځو خپل ټاپک طرف ته موږ سره لیکچر وایز سیستم شروع دی نن پکې موږ سره په فند باندې خبر چې آیا فند څنګه استعمال کی نو فند چونکې دا د لیکلو سره تعلق ساتي په لیکلو باندې استعمال کی نو ګوره څه لیکل ما ورته راخښتې دي نو دا لیکل ما راخښتې ورته دلته ما سلیکشن وکړ ته مو چې بولډ یا کا اٹالک کا انڈر لائن کا لاند یو لائن تر راول بولڈ مضبوط اٹالک اٹیلین سٹائل کے راول آیا کون سم لائن راولم اغا لائن ڈیزائن بورت سلیٹ کی بیا چھ دے کنا دا لائن لاند کلر دے چ آیا مطلب کون قسم کلر اور تر راولم نو ا کلر بم اور تر سلیٹ کے او لائن بم اور تر سلیٹ کے نو التا بے تر راول بیا چھ دے کنا دلتا سٹرک ترو دا وز دلتا یو لائن تا نہ غلطی وشو ته چې زه ورانم نکړم خو داسې محسوسه کې چې دا غلطي شوې ده نو سټریک ترو دیته وې ده چې آی مطلب تا ته مسټیک کاری غلطي ښکاری پکې بیا چې دی که نه دې ځای نه موږ سره وم لیکله چې ایچ ټو یم چې دی که نه ولیکله چې ایکس سکویر نو دا ایچ ٹو او کې خو دو لاندې راځي که نه نو دا به سبسکرایب کړئ نو لاندې به راشي که مطلب په ایکس باندې سکویر اخلی نو دا به سوپر سکرایب کړئ نو پاس به راشي صحیح ده که نه نو داسې هم راوستای شي دې نه بعد چې دی که نه د لیکلو سلیکشن وکړئ ورته وایئ چې کوم قسم ډیزاین هم په کار دی دا اخیستای شئ په دې نه بعد آوټ لاین د لیکلو بارنای لاین هم څنګه په کار دی دا اخیستای شئ بیا چې دی که نه شیډو سورا کوم قسم په اخلی هغه شیډو په اخیستای شئ بیا چې دی دې ځای نه ریفلیکس ډیزاین په اپلای کړئ ریفلیکس اخیستای شئ ګلو په اخیستای شئ نمبر سټایل که نمبر یې سره نمبر سټایل هم په اخیستای شئ دې ځای نه موږ سره هایلایټر ورکوئ نو ګوره د ټکي هایلایټ کولی شئ کوم ټکي هایلایټ کوئ هغه هایلایټ کوئ کلر ولر چینج کوئ چینج کړئ او هایلایټ بیا که رنگ مطلب د ټکو له کلر چینج کوه نو ریډ بیا چې دی ما ورته چې داسې کړه نو چینج کوي هغه کلر هم تاسو چې دی چینج کولی شئ بیا موږ سره د دې د بعد چې دی که نه راشي او څه ټکي دې له سایز زیات کړه انکریز ډیکریز او ډیکریز مطلب واپس کم دې ځای نه چې دی که نه څه هغه اخیستای شی چې مطلب ډیزاین هم ډایرکټ سایز زیاتولی شئ چې څومره سایز کې تاسو لیکل پکار دي فنډ په اپلای کوئ فنډ چې دی ملټیپل ډیزاینونه دي چې آیا کوم قسم ډیزاین هم په اپلای کوئ اپلای کولی شئ نو داسې ډیزاینونه ملټیپل په اپلای کولی شئ صحیح ده د دې نه بعد موږ سره راځي چې آیا لوور کیس وړې بیسې ته واړو اپر کیس غټې بیسې ته واړو کیپیټلایز یا که پایله ټکی په غټه کې نور واړه کې ټوګیل کیس یا که پایله ټکی واړه کې نور په غټه کې او سنټینس کیس یا که مکمل انګلیش رول مطابق یې کړه نو هغه کلیئر مطلب ته چې هر څه تر واپس ختمې نو دې پاره چې دی که نه کلیئر یې راځي چې کلیئر مطلب ختم نو دا موږ سره دوستانو فنډ چې په فنډ باندې موږ څه خبرې وکړې څه غم وکړو بیا هم څه ایشو څه خبرې نو کمنټس کې هم ویلی شئ رابطه هم کړی شئ انشاءالله د لرې کولو یا پوهې په نه شئ یا څه مسله پکې راشي نو تاسو موږ ته رابطه کړی شئ.